زیارت احمد شاه مسعود قبر دی. دا ګنبده ده نو لوړه ډېره جګه ده. هسې ورته وګورې ټوله سیند دی، اوبه دي، ښایسته سړک راپورته شوی دی. ډېر ښایسته منظره ده دا ځای، ښایسته پوینټ آف ویو دی. Do you believe me? Do you believe me? السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یو بل نوی ولاګ د شراغ لاس په دې هیله چې د دنیا په هر ځای کې یا سروغ جوړ او سیاتمن بیاس او د ژوند چارې په خیر. پنشیر دره افغانستان نو استاد د غشتنې سره سم نن له خیره سره راغلی یو پنشیر ته. نو شاوخوا به وینئ دا د پنشیر ښایسته دره ده. نو تازه پنشیر ته را داخل شوي یو، داسې به ځو له خیره سره د پنشیر مرکز ته. نو نن در باندې وینو چې په پنشیر کې وضعیت څنګه دی، آب و هوا څنګه ده، اوبه څنګه دي. نو راځئ د پنشیر ولاګ یو ځای سره تعقیبوو، دغسې به ځو له خیره سره. دا هغه د پنشیر ورودي دروازه ده، یعنی انټرنس ګیټ یې دی. نو ځو له خیره سره دورې. نو اول دغه دره وګورئ، دا شاوخوا دره تکه شنه ده. اوبه دغه وګورئ اندازه چې څونه اوبه دي. ښایسته روډ، ښایسته دره او ښایسته اوبه. نو راځئ له خیره سره چې ځو ولاګ تر پایه سره تعقیب کوي. ستاسو د غوښتنې سره سم تاسو ویله چې پنشیر راباندې ووینئ، نو پنشیر در باندې وینو. راواوړه، هله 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 هله، داسې بدې لارې دي چې اوس د یو شی ونه وي. وینئ خو یې د پنشیر ښایسته دره، د غرو دا لوړوالی او دا اوبه، دا غټې غټې ډبرې. واقعت هم چې په صفت ارزي ښه ځای دی، خو یو کمی چې پکښې کې دی غرونه یا چې باید چې شنه وای شنه نه دي، ډېر خړ دي. د غره بوټي نشته پکښې کې، نور نو اوبه ډېرې پریمانه دي پکښې کې، غرونه یې ډېر جګ جګ دي، بیخي جګ غرونه دي. نو تاسې ولاګ راسره تعقیب کوئ له خیره سره چې تر کومه ځایه موږ پنشیر کې تلای شو له خیره سره. Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching.
بلاخره را ورسیدو د پنشیر درې ته وینې خو ایوازینې ځای دی په پنشیر کې چې دا یو څه پراخ دی غټه ساحه لري نو داسې ورته وګوري ډېر ښایسته او پریمانه اوبه دي او دلته دا یو څه د فصل ځکې هم شته او هاخواته خو بیخي هېڅ د فصل ځکې نه وي ټوله غرونه ول او هغه هم خړ غرونه نو دا ځای بیا هم ډېر ښایسته دی ډېر ښه ایسي نو راځي دا د پنشیر دا ځینې ساحې به در باندې ووینم دا غټ غرونه وو نو بس دا خلکو کورونه دي دا انځکې دي اوبه خو وینې یاښه پریمانه اوبه پکښې را روانې دي داسې ږغ کوي ډېر واقعیت هم د هوا په لحاظ یې راواخې هم ښه ځای دی ښه هوا لري خو بیا هم هغه په پغمان کې چې څنګه هوا وه هغسې یخ هوا دلته نشته د غو نه یخوالی نه لري لکه پغمان نو دا هغه د مسعود زیارت دی په دغه سر باندې نو دغه ساحه شته بس دا زیارت په نامه مشهور ده نور به نو خامخا داسې دا کلي به هم خپل نومان لري خو هغه نومان یې موږ ته نه دي معلوم له دې ځایه به ولاړ شو داسې لوړ به د زیارت خواته ولاړ شو نو زیارت به هم در باندې ووینو تاسو راسره پاتې سئ دا هغه بازارک دی د پنشیر مرکز چې ورته وایي بازارک دا هغه دی دا سټډیم دی د فوټبال نو دا مشه مسعود قبر ته دننه راغلو دا یې د قبر شنه ساحه ده نو دا ځای شاوخوا ډېر ښایسته جوړ کړی دی د ډېر غټ غره یا د غونډۍ سر دی نو ډېر ښایسته داسې ناوله ده ناجوګانې کرلي وي ورته وګورئ دا بیخي ما نه دي لیدلي په نورو ځایو کې داسې سره ور دي نو ډېر ښایسته بوټي یې کرلي دي نو ته راځئ له خیره سره اوس به مو دننه بوځه زیارت یې نو هغه دی هلته دننه ورځو داسې ورته وګورئ ښایسته ځای جوړ کړی دی ډېر زیارت ته هم داسې کوچنی پارک رقمه ځای دی دا هغه دی وینې اوس به ورسو دننه دی فکر کومه دا ځایونه په وارې موارې هم دي خو دا هغه زیارت دی اوس ور روان یو نو دغه ځایونه هم ډېر ښایسته ور جوړ کړي دي نو دا د عموماً دا د قبر احاطه وه نو دا د قبر دننه ځای دی نو نه پوهېږم موږ هم دا اولنی وار ده زما چې دغه ځای ته راځم نو نه پنشیر ته زه مخکې هم راغلی وم ډېر ښایسته یې جوړ کړی دی خو یو څه کار یې هم لږ سپیکر کومه یو څه اندازه پاتې دی ورخېږو له خیره سره زیارت ته دغه یې لاره ده دا دعا به هم ورته وکړو دا هغه دی زیارت ته وګورئ داسې غر دی ښایسته ټول یې په ډبره جوړ کړی دی مکمل ډېر جګ دی السلام علیکم یا اهل القبور دغه دی د زیارت دننه راغلو د احمد شاه مسعود قبر دی دا یو ګنبته ده نو لوړه ډېره جګه ده ټوله مکمل چې دی داسې ګول رقمه ډبره ده داسې ځینې ځایونه ډېر ښایسته ډبره ده نو نه پوهېږم چې دا ډبره بیا خپله د پنشیر ډبره ده که له بل ځای سره راوړل شوې ده خو دا ډېره ښایسته ډبره نو بس موږ هم زیارت وکړئ له خیره سره والا وځو دروازې هم ډېر ښایسته ډیزاین دروازې دي ډېر ښه داسې ښایسته کار پکښې سوی دی دې ته بیا سټیل ورکول سوی دی ډېرې ډبل هندارې دي
د بارکو هر سیستم پکښې فعاله دی. دا هغه یو د معلوماتو ډبره ده. دا بیا له دې خوا دا د مخکې چې تا سوي وو هغه ساحه ده. د دې خوا سه بیا هم ده دره ډېره ښایسته معلومېږي. نو د دې ځای څه د دې دا لاندې بازارک صحیح معلومېږي. نو باد شدت خو موږ وینئ چې څونه تیز دی. خو دا دی چې دا ځای لوړه ده، په دې خاطر دا لاندې کورونه دي، په دې خاطر باندې چې دا ځای لوړ دی نو د باد شدت هم زیات دی. نو دا خو لا اوس لمر دی چې مازدیګر سي لمر ولویږي، بیا فکر کوم دا ځای به ډېر ښایسته خوند کوي. چې ورته وګورئ ټوله سیند دی، اوبه دي، ښایسته سړک راپورته سوی دی، ډېر ښایسته منظره ده دا ځای، ښایسته پوینټ آف ویو دی. دا و په افغانستان کې د پنجشیر ولایت یا د پنجشیر دره چې در باندې ومې ولیده. دا مشه مسعود مقبره مو در باندې ولیده او د پنجشیر دغه ښایسته اوبه او غرونه او درې مو در باندې ولیدې. نو خدای دې وکړي چې خوښ سوی مو یو، ځکه اکثره خلکو به په کمنټ کې ویله چې پنجشیر ته به څه وخت ځې. نو دا د پنجشیر ته راغم در باندې ومې لیدی. نو تر راتلونکي ولاګ پورې چې چیرې ځو سیریک د سره تعقیب کوي. ما ته راکړئ اجازه، هر چیرې چې یاست ښه وخت ولرئ. د الله په امان.